کتاب می کتلو د شیخ سعدي رحمه الله یو څلور نصیحتونه مې د نظر نه ووتل، ډېر ناشنا او ډېر خوندور دي. ما ویل چې تاسو سره شریک کړم. شیخ سعدي رحمه الله فرمایي په اولني نصیحت کې وایي چې څوک تکلیف درکړي که نه، څوک دک درکړي وایي هغه پرېږده، خو چې څوک پرېږدي وایي هغه ته تکلیف مه ورکوه. څومره خوندوره خبره ده. الله دې په مونږ کې دا طریقه او دا عادت را پیدا کړي. مونږ ته خو چې څوک تکلیف راکړي او تر کمې ماغه جړولی نه وي، هغه ته هم تکلیف ورکړی نه وي، تر هغې نه معاف کوو. نو راځئ چې نن نه پسه شیخ سعدي رحمه الله په دې نصیحت باندې عمل وکړو. نمبر 2 په دویم نمبر نصیحت کې شیخ سعدي رحمه الله فرمایي وایي د ورځې په رڼا کې خپل رزق چې دی دا تلاش کوي. د ورځې په رڼا کې خپل رزق تلاش کوي، او وایي د شپې هغه څوک تلاش کوي چا چې رزق درکړی دی، مراد د الله رب العزت ذات دی. نن سبا مونږ څه کوو؟ د ورځې پراته یو او د شپې که مونږ تاسو وګورو بازارونه دوکانونه کولا وي. سهار به 10-11 بجې ته لاړ شي، مارکیټ به بند وي، او د شپې چې 10-12 بجې په هغه ځای باندې راتېرېږي، مارکیټ به کولا وي. قصه مکمل الټه شوې ده. حالانکه دین اسلام وایي چې تاسو خپل رزق دا د سحر وختي نه تاسو تلاش کوئ. سحر وختي نه تاسو خپل د رزق په تلاش کې وځئ. ماښام بیا تاسو چې کېږي خپل کورونو ته راځئ. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. نو شیخ سعدي رحمه الله فرمایي چې تاسو د ورځې خپل رزق تلاش کوئ او د شپې هغه څوک تلاش کوئ چې رزق درکړی دی، یعنې د الله رب العزت په عبادت کې مصروف شئ. دریم نمبر فرمایي وایي که چېرته تاسو د الله رب العزت عبادت په احسنه طریقه نشئ کولی، په صحیح طریقه باندې عبادت نشئ کولی، نو وایي ګناه پرېږدئ. که عبادت نشي کولی، کم از کم ګناه خو پرېږده که نه. که ته ګناه هم کې او عبادت هم نه کې، نو بیا د انجام خراب دی. ټیک د عبادت په صحیح طریقه نه کې، کم از کم ګناه خو پرېږده. د ګناه نه خو ځان وساته، دا خو کولی شي که نه. او په دې کې ګوره یو راز هم دی چې کله تا ګناه پرېښودله، بیا به ته خود به خود د الله رب العزت عبادت او بندګۍ طرف ته په احسنه طریقه باندې راځي انشاءالله. څلورم فرمایي وایي په اسمان باندې خپل نظرونه دا ضرور وساته، اسمان ته ګوره، خو دا هیڅکله مه هېروه چې ته ولاړ په ځمکه یې. یعنې که تا ته الله رب العزت هر څومره مال دولت، هر څومره رتبه او ترقي درکړه، خو ته ګوره دا سوچ مه کوه چې ته وایې چېرې زه لاړم بس پلانې شومه. ځان ته القابات او ځان ته نومونه مه ورکوه. ته همغه انسان چې کوم د خاورو نه پیدا شوی انسان، یعنی اسمان ته ګوره، خپل اوقات مه هېروه چې ته ولاړ په ځمکه یې. داسې مه وایه چې به زه په هوا شم، په هوا به ګرځم اوس.